صل على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم أوريدونكو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة كيجي بيا باندي دا خبر كيجي هل تخد كشوا شوا هل تخد كشوا شوا خلق ما شمان خرسوي دبي كاري أو اقتصاد لوجي. محترم ودا أشرفوني أدي كرجي بوخ كهم دي چاكور تفخانا ورتللا او بل خودکشی هغه خلک کوي چې یا شراب خواره وي، یا غله وي، یا هغه خلک وي چې لوی لوی جرمونه کړي وي. د میډیا دا وینا هیڅ حقیقت نه لري. او بل طالبانو ته دا پیغام لرم چې دښمن ستاسو کارکردګۍ ته متوجه ده. داسې کار مه کوئ چې ستاسې نوم پرې بدنامېږي، لکه په چوکیو مستي کول، د هلیکپترو په وزرو کې ناستل، یا په کاشویو لخچک وهل او داسې نور. په تیر نظام کې خو به د ځناور په شان په یو بل باندې سپرېدل خو خلکو ته بد نه ښکارېدل، او ستاسو په معمولي بد حرکت باندې ډایرکټ میډیا ته پورته شي. او بل د طالبانو مشرانو ته مې دا پیغام ده چې کوم خلک چې په شهیدانو باندې به تیزاب اچول، په موټرو پسې به کش کول، داسې خلک د ځان سره مه ساتئ. قوم پرستي، دوستي، ملګرتیا باید په ناوړه اعمالو کې ونه پالل شي. او بل په تعلیمي ادارو کې باید ښه استادان وګمارل شي، ځکه چې د ښو استادانو نه به بیا ښه شاګردان فارغېږي. په اخر کې د اسلامي عمارت د لابریا په هیله، ستاسو خادم سید رحمان ازدخیل. اسلامي عمارت زنده باد. وما علینا الا البلاغ المبین.